د تخنیکی او مسلکی تعلیماتو ادارې واکپال د زندانونو د چارو د تنظیم، علومو اکاډمي، د کورنیو چارو وزارت، د نشئی توکو سره د مبارزې د معاینیت او د غرض له افغانانو سره د ښه ژوند بنسټ ادارو سره د هوکړه لیکونو د لاسلیک موخه د هیواد د ټولنیز، اقتصادي او ښوونیزو اړیکو پراختیا لپاره مهم بولي. ما شرایطی را فراهم خواهید کرد که زندانیان چه مرد و چه زن از آموزش‌های مسلکی و حرفه‌ای بهره‌مند شوند. این آموزش‌ها نه تنها در دوران محبس به آنها کمک خواهد کرد، بلکه پس از آزادی نیز فرصتی را برای کسب معیشت و بازگشت به جامعه را فراهم می کند. د دې ادارې واکپال د غرض د بیلابیلو ادارو سره د دې هوکړه لیکونو د لاسلیک د ارزښت په اړه وایي، هڅه کوي شته ټولنیز بېوزلۍ او اوزګارتیا ننګونې د ودې او پرمختګ په فرصتونو بدل کړي. ما با همکاری با نهادهای مختلف از جمله وزارتها، بانکها و مؤسسات علمی در تلاشیم تا چالش‌های موجود را به فرصت‌هایی برای پیشرفت تبدیل کنیم. این تفاهم‌نامه‌ها نه تنها به حل مسائل فعلی می‌پردازد، بلکه ساختاری را فراهم می‌کند که توسعه پایدار را در تمامی بخش‌ها تضمین کند. د دې هوکړه لیکونو څخه وروسته د تخنیکی او مسلکی تعلیماتو اداره په بندخونو کې د زندانیانو او په ښوونیزو مرکزونو کې د روږدو لپاره د مسلکی او حرفوي زده کړو زمینه برابروي.